أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. زما زمان قرآن كريم كي يقول الناس تصوحك فسلكي دايوه رزبه وفاسلو تنزور زرق علي الله بأمان فسلكي دي ولدي فسلي طرز بلدزمك لتاسا دار تخطب لي بعد الميدان بي ودخل عدالات بلدزمك او رسول الله صلى الله عليه وسلم بعلى خوات والاري او اعلى وكالت بكر وذي مخلوق بدلني بهر وبلي مخطب الدور يدي دلي تبادلا بزناكار دا دادلا دغلو دا دادلا دادم خرو دا دادلا درشفت خرو دا دا هر دلی تو مخط ببود لگی دلی او بدو شکل با خدای پتشکی اس قرآن کریم فرمائی چھ دادل خدا پتیش اور حکم پیوشی چھ بوز جہنم تا نو اللہ فرمائی چھ یسیق اللہین کفروا الى جہنم زمرا ساق یسوق روانی تولیش روان بکروشی کافران الى جهنم زمرا جهنم تا زمرا سشه دل دل عظیم عظیم جماعت ندا جهنم تا روان الله بأمان حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها دلتك خيالكم ويرشت وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمراء حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها دبيد عمان هذا چھے جہنم دروازی با ترہاغ پوری بند دیئی ترہاغ پوری چھے ترسو پوری دا جہنمیان ورسی دلی دی چھے ضرور اسی مفتحت ابواب با دروازی با ورکنر چھے دروازی با لنش ترہاغ با دروازی بند وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم ملائك بجهنم ورقوي شيء ألم يأتكم ماذا تاسفت رسل منكم پیغمبران ستاسو دا جنس نا یتنون علیکم آیات ربکم چه لسته یا پتاسو بانده آیاتون دا پروردگار پس تنیر اگم چه در طویلی نو پلکن چنم اس کتاسو خیالو کن یا پکی تخیالو کن
یو سره به دا وویل چې یا الله زه جومات ته نهیم تللی، زه چېرته دیني مجلس ته نهیم تللی، ما ته چا وویلي. اوس دا تبلیغي جومات والا دي، دا هغه بانه ورته د قوم او د خلق بانه یې ورکړه. که ته دا وې چې علم یاتیکم رسلا منکم یتلون علیکم آیات ربکم، تا ته د رسول نه دین یا رسولان نه راغلي چې تاسو ته ویل، ته به یې نه راغلي بس تا دروازې ته نه درغلي چې دروازې ورته وټکول او راووته او ورته درته ویلي چې جومات ته راشه د خدای دین به بیږي. تا ته نه سبا دا نه چې زما دروازې ته دین نه راغلی، نن دین او اسلام هغه د هر چا دروازو ته ورغی، کورونو ته ورغی، ښځو ته ورغی. سبا دا دمنی چې تورین چرته انکار ونه کړي چې زه نه وم خبر، نو به تا کره ښه نه وي راغلی، تا ته د خدای دین نه پیش کړم، ته دا نه به کوم څه به وایي. زما دیدانو تمام اتمام حجت کېږي لگا، اول به 1,24,000 پیغمبرانو په شکل کې شوی، پیغمبري چې په رسول الله صلی الله علیه وسلم ختمه شو اس در پیغمبر د نائبینو په شکل کې نن اتمام حجت کېږي لگا. دا لاسک قسم په خدای دی چې دا ستاسو په کورونو کې ټینګوي نه، دا به هم په تا ګواهي وکړي چې ولې درس قرآن دا ما تا ته نه بیان، دا لرګي ده او دا اوسپنې به در باندې دوای، دا ریډوګان چې ولې تا په ما کې د الله اکبر نوم نه اورېدلی، دومره پوښتنه خو به وکړې چې د الله څه ته وایي، دا به هم در باندې دوای. لکه بدن به په سړي ګواه کېږي، یوم نختم علی افواههم وتكلمنا ايديهم، فخلنا بمور وانا وزروب لسونا تبدوين جوائي كتاسو تسكر وتشهد أرضنا اخبئ تبدوين وانا كم هي تبدوين بي برمده كم خابت لي استاد اخبئ ده قطع جوائي جهنم تا جسو وقت نوزي الله دي امان رك اختل حبيب بخاطر دلت غير دراس خبر ده چه حتى اذا جاءوها فتحت ابوابها، چه جهنمان جهنم دروازه تراشي یہ دروازه بتلوشت دلی دامانا چه دروازه لابنده کس وجد پوش کرشوا نو واپس بشي نه خلاص نه دی بنده دروازه، نو چې د جهنم ته دروازې پورې تا ایس حجت پیدا نه کړی شو نو فتحت ابواب دروازې به ورته لرې شي. عزیزان هغه اور به داسې وي، هغه اور که داغې یو سپر کې دې دنیا ته راغی نو په دې ځمکه به شین بوټی درغون نه شي. اوس ته به دا خیال کوې چې زه دومره غوندې په دوزخ کې پروت یم نو چې څومره یمه نه، دا بدن به دې اور نه دومره غټ شي
دبی اوجی نہ بتر دی اوجی پوری تیز سوا کالا مزل تیز سوا کالا دم رب دینا بدن ورک غٹ اتا سو خیال ہی کئی غٹ سرے چھے وزار ور کے مداغ دردم زیادی پر اسمت بمانگا سری دا دم رب دینا بدن بدی بتاری چھے خط کی ورد بیادا طبقات بھی پدی جہنم کی طبقات پر کستا پیساب کی بھی یعنی روپے فرق ہو یعنی روپے یعنی روپے تا چانہ پر ظلم اور زیادی بانگی پر لے رہا نتا تبوہ لے شکی ستا پیساب کی بھی یعنی روپے کبھی ہے تا پلانی چلی بھی یعنی روپے غستی ورشا روپے رہا حد تور کا مجھا جنت میں زہر دے با مندہ کی چھے کور کے خوال اللہ وی چھے مندہ کی اگر روپے دورتا دے جہنم کو دیخ کے اخکارش دے دور پسے ورکوب کی اللہ ذرا کالو تو مزل دے پاہل دے پسے جان دے لاش اور روپے چھے ہو جتا کی اور پاس رہو بلاس نبا بیا خطاشی بیا بکلے بیا بیور کسی ورکوٹ کی عزیزانو پدیان روپے پردے پناہا کا خوراک پورے دے ایا ذرا کالا دے پا ایا ذرا کالا فاصلہ بانی پا جہنم کی دیو ہے من دا ملک دا وطن حالو گو رہے دا قوم حالو گو رہے ار سرے حرام خور دے ایمان زیادی خور دغلو بسا لی او دپلانی بسا لی اگر پرولا منتوا قرآن کی کم حصی پختل کور کی چالا ورکری دی من پختل دنیا اب ایسے نیا قرآن مولا چکم حصا ورکری دا پختانی ورکری خور لے چکم حصا ورکری دا پختانی ورکری رور نہ چکم ہی سب یار زاریان جن کے دورے دے مانا اور دس اگر کسان بلا دی اور دا تکو سنے تھا اگر رو دورا لگا رہا گرین پری وہ خدا گرین لگا کوئی تو وقت رب پہ ایمان چھ تو کلا میرے خپلے تم غسر شیم جی پاکی اور پروانا محبت لرے یہ دل آرہا اس گرین پری پلاو زامن زین زیادہ پلار پوئی چی دا گیا دا دن او داسل او پتوکون دا در باندر او گرزد سن را مال چی تا سرد ما مزدوری کرد ما پیدا کرد ما رو رو گرزد دا ورکی پلار من چی ورد پلار او چی لما دکان دا زپک ناس دن وارن ایلو کرد خزر ورطو کرد بچی دی اس رات ہوئی چھتا ہمیں دکانداروں کی بھی دو ضرور انہوں نے مور کوا اور کوئی زمین بھی دو ضرور اٹھ گئی ادھا سر تجھل اگر آپ اختلی مانا کی بھی چھ زمین طول اوراز تو دماغ ادا نہ بوجھ اگر آپ اختلی فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین بلور دا حق دے درور دا حق دے دخور دا حق دے تپل تفسیر قرآن والے انجام لے دے اس دل تے یاد کار ٹھکے ہوئے سوال دا پیدا کیجی جمع گناہ کرے گا لس کالا یا شل کالا یا دیش کالا یا سلویخ کالا اور جہنم کے بذکرو تم ابد الاباد پر خالدین فی ہار ٹول عمر دس اٹھے نا وہ پکارداری کی تکلیف نہ تو لس کالا میرا اسی کرے یا شل کالا میرا اسی یا دیش کالا میرا اسی
نو ګنام شل دیرش کالا کړی دا پروت د ټول عمر په جهنم کې نو دا زیاتې نه دي اسې ده کنه وایه کنه څه په دې بوډا ځان نه کېږي مګر نه نه پاره کړ دا شدای شکا خسته وعده خود نه نه سپین دیگی دی ان اللہ یستحی من زشاد النسل اللہ اول قیامت کے بچے سپین دی رہے تو دو لخ کیا چون نمال ادت حیاء رہا سپین دی رہی تم بگا دخلینا حیاء پکار دکا کہ رہا سپین دی رہی تم آگا کارو مبدا جائے گا لیکن میں لگو رہا سے مدد پر بہت پوکا ہوگا سپیرگیر تم دا پکار دی جب اخلاع میں لگا حیائی کی اور اخلاع دا قوانی مخلاع کے ساتھ لگا ان اللہ یستحمی من زشب المسلم خدا تا گو رہی نخدا غلو رہی تا گو رہی قسم پا خدا دے چو عمر لگم شو جرارہ تا گو رہی نشی نگناہ ما لس کلا یا شلک علا یا دوش کالا کرے گا اور پھوٹ بکتول عمر کو جہنم کی دا زیادہ نہیں عزیزان جزا و سزا دا پا عمل نکی دا پا نیت اور پا ارادہ بنی رہی تا چکم گناہ کولا دا غیر سزا دا پا جہنم ملا شو دا گناہ کتک کربونا اور پا دمونا کالا جنگرن دا گناہ دکا کولا تانیت دا ارادہ دے دا کم سرے چھ پزینا عادت شی دا غنیت دائی چھ پدمو نا کالا دما عمری نا ما تا پدر خدر ملاوی گی زبا زینا کو پغلا عادت شی ہاں پغلا عادت شو تو بڑی نیستا پزینا عادت شو تو بڑی نیستا دا بما فشی دلتا نیت پوری اور ارادی پوری خبر ادا چستا نیت کٹول عمر زندے ہوئے نون نندا گنا بدی پوری وہ سزا و جزا و پنیت بانی ملا لی گی سزا و جزا بامل نہیں ملا بیسن علی رعایت خدا پاک کرے گا یہ سرے دو گناہ ارادے ہو کی اور گناہ ہو کی ندا ارادہ جو گناہ چلے دا پر بدل کی نہیں نکلے گی جسو پوری اگر عمل کرے گی اور کبھی نے کہے ارادہ ہوگا اور اگر نیکی کری نہیں نوے میں ملنا والا ثواب لے گی آخر کی چھے فیصلے ختم شی لہم من جہنم نہاب من فوقهم غواش پا جہنم دا سرم کی خوشی سر سرپوخ بشی او کمپیٹ ببن کرشی کہ دے دے جہنم تپس چرتا بارو میں تھی عزیزانو پر اسلام کے نیکنانی با امغا خلق تئی کہ دے چار مکمل طور باندے دن چلے اغا قرآن بس قرآن نہ بہار بلا لار مشتا قرآن نہ بغیر بلا چارہ مشتا قرآن نہ بغیر بل نجات مشتا دا دیر ستارے دا قانون دی چستا ٹول جن قرآن کل زبی خلق تو برم وہ سر اشی کہ خلایا دے قوم تا خود خوشحالہ بوئی مخایا دا خدا سے دا زلیل بچی دی اور دا سے زلیل قوم دی چی دیر کی دا خدا وعدہ نہ پیخے چو وعدہ پا کی پیخ شی تیل اشکولا چو خواب نشی کول دا دا گرمی پیدا دورا پرکلی دا لکان دا حرمان یو خوچلو شل گوئشت کا لالک میلی دو دا سر میں تپری کول دا حرمان دورا پرکلی او تا تو تا تو تا تو دا پتاخیری تول اشکولا اخلاسی پکول کبا تی خواب نشی بیا چې دا د ښځو جنګ راشي بیا
بیا چې لا ښځو په نارۍ کې سوري او په جنګ کې دې روانې کړي والله کا سل دن یو طرف ته دا یوه ښځه بل طرف دنه خو تر دې حساب کې جنې په نارۍ کې دبرای ځان سره وي د دروغو دبرای ځان سره وي دبرای ورته غږېږي او ښځې به لارۍ د سوري نه لاس ایستي او ټکي دغه دغه ورپسې به د درواګانو لارۍ روانې ورپسې به د ارامیانو ډکشن روانې دې قوم ته د خدای د خوشحالۍ بوی نه ده خوشحالي خو په صحابهو به هم راتلې په پیغمبرانو به هم راتلې خوشحالي خو په حضرت علیم راغلې وه دالې نکاح څنګه شوې د بي بي فاطمې په ابوبکر صدیق هم راغلې وه دالې د لور نکاح څنګه شوې وه رسول الله صلی الله علیه وسلم د بي بي عائشې نه به ښه ښځه پیدا کړې د بي بي فاطمې نه به ښه ناوې پیدا کړې د هغې د واده جوړه څنګه وه د هغې د واده بنارسۍ څنګه وه د بي بي عائشې د واده جوړه څنګه وه او دواده بنارسای څنګه او څومره بېګونه دي پخ شوي کورسۍ دي بېګونه دي تمبوان دي دا چې لګوي او پرده غوندې کوي کنات څه ویلي چې کنات دا یې لګولي دي څه یې ویلي دي څه ویلی شو وس کې مې هیڅ نشته خو صرف دا به ومه چې الله دې دې قوم ته هدایت کړي خدای دې دې ښځو لورو ته هدایت کړي خدایه په ښځو د اخلاقو د بي بي عائشې سوری وکړي خدایه په سړو د اخلاقو د حضرت علي سوری وکړي دې کې بیا د علماو اختلاف دی چې دا د کافرو بچي چې دي دا به جهنم کې وي که جنت کې دی بعض وایي چې دا به په اعراف کې وي د جهنم او د جنت په منځ کې یو ځای به وي دوی لپاره خاص بعضې وایي جنت کې دی بهرحال بنا در اختلاف خو جهنم له به نه ځي نو د جهنمیانو ته به د خپلو بچو سیرتونه چې دي هغه هم په جهنم کې ښودله کېږي د دې وجه به چېي د دې وجه به دا وي چې سړی په خپله په هر څومره تکلیف کې وي خو بچی په تکلیف کې نشي کړی نو دا بچي به ورته دوی لپاره څه وطن ښودله کېږي چې دوی پرې د عذاب کې ببلګونه شي الله دې مسل ورپسې نیمه رکوع کې بیا د اهل جنت بیان دی د قیامت په ورځ به دوه ډلې جوړې شي یو د جهنمیانو او به جهنم ته لاړې شي او یو ډله به بیا د جنتیانو وي د جنتیانو ډله چې ملائک روان کړي مما تاسو ته تیره جمعه یو ټکی کړو چې وسیق الذین کفروا الی جهنم زمرا حتی اذا جاءوها فتحت ابوابها دلته واو نشته د جهنم تر دروازې پورې به د جهنم دروازې بند وي مطلب دا دی چې که په دې لاره تلو کې نن څه وجه پیدا کړه نو واپس به شي او خلاص به شي دویم جوس کې وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنة زمرا اهل جنت ډله به روانه شي په طرف د جنت باندې زمرا لوی لوی حتى اذا جاءوها تر دې پورې چې دوی جنت ته راورسي
وفتحت أبوابها. وفتحت دامانا تدوز جنة إساد بزينا روان شدري ندوز جنة دروازة كلاوي. وفتحت دامانا دوران دينا بدو جنة دروازة ورد كلاوي. ملائك بولاري تدوازوك أهل جنة تسيح كجنة دروازة كلاوي سلامی کئی سلامی با دو ملیکو چی اللہ دن نصیب کی سلام علیکم سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین. سلام دې په تاسو باندې اے اهل جنت تاسو پاک یې فتحوها خالدین ننوځئ دې جنت ته خالدین دا معنا چې ته ننوځې په دې جنت کې اوسېږې دلته وباسي نه دا ستاسو عمومي کور دی په خلود سره ننوځئ ټول عمر به پکې وي. اهل جنت به څه وي؟ وقال الحمد لله الذي صدقنا وعده. ثنا ده هغه الله لرا چې خپله وعده یې موږ سره رښتینې کړه. اهل جنت چې څه وخت کې ننوځي جنت ته نو اعلان به وشي چې تاسو نن د خدای مېلمانه یې. د الله جنت ته چې راننوتئ نو نن لومړی مېلمستیا به تاسو ته الله کوي. نن د خدای مېلمانه یې. حدیث کې راځي چې الله پاک به ورته بندوبست څنګه کړی د روټۍ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا الله دعوت ده په جنت کې پرومبنۍ ورځې خوراک به چې دوی جنت کې کوي نو د میانو کلیجي بني مئی پیجن کبان د کبان کلیجی به د لومبنۍ ورځې دعوت د پروردګار اهل جنت. اوس خدای پوهیږي شهبه دنیا له کب کلیجی یادوئ که نه د جنت د میانو کلیجی دا به د الله د لومبنۍ ورځې دعوت اهل جنت. یو سړي ما ته وویل ورځې وي چې دا میان چې خلک پاکي ده کلیجي به باغ غورځئ. ما ورته وویل چې دا د دنیا د میان کلیجی ده. دا دعا کوه چې الله پاک دې نصیب کړي نو د جنت د میان کلیجی به څنګه وي بیا به خوند وګورئ. په دغه وخت کې به عزیزانو بیا تقسیم وشي اهل جنت ته ستا دا ځای ستا دا ځای ستا دا ځای ستا دا ځای ستا دا ځای. حدیث کې راځي چې دا ادنا جنتی زید دا ادنا جنتی زید دلوی په جنت کې چې سل کاله ده په اس مزلو کې مختلف دي په نشي معلومه دي
سل کالا چه پا اصور شی و روانی او ده سل کالو پا مظلار شی و دا پتا با ملگی چه ده جنت که یا صبر ایلی مال پروردگار را کرده دا ببا ادنا جنتی ده و دل ده این مزیدار حبر عبدالله ده چه هم حال خدا دی چه جنت بھی ہو خوراکنا بھی ہو اسکل بھی ہو حر بھی ہو غلمانان بھی ہو دا بھی ہوتا نا کم خلق چھے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ عشق کی طول مدعا و طول مر تیر کرے داغو عقیدہ میں پہ جنت کسی عجیب اداسی لکہ حضرت سودان رضی اللہ تعالی عنہ طول الرز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدل اینو نو طول الرز بجارات تیرا کر ما خام چون دو ولی سودان یا رسول اللہ طول الرز طول الرز مدل اینو جی دلے اس خود زمانی کنن اس ولی جارے اس میں یہ بل شیئر جڑے چکہ قیامت کے لئے جنت تلا رما مزد ادا سی جنت سکھ مچی چلتا تک کے نہیں زنا ہو جنت ہی نہیں پکار زنا ہو تک پکار چتا سرمین میں تاغ جنت نہ دے پکار دا اللہ غیرت تا گورا او دا اللہ میرا بانی تا گورا فورا دا آیات را گئے چو من یتو اللہ و رسولن من یتو اللہ و رسولن فالوالک معنہن امعن اللہ علیہن من النبی وصدقنا وشهداء وصالحين اے محبوب آئے صدام دعوة ہے چاچی پہ دنیا کے بخرے اور رسول اطاعت کرے بدون بچھا کرے فَوْلَائِكَ مَعَلَّهِنَّ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ دیب پہ جنت کے امہ چاہ سرے چی دنیا کے چاہ سرے مینے المرء مع من احبا محبوبہ دیتا ہوا ہے چی تب جنت کے ماں سرے خبا کی گمہ حضرت صحبان خوش آج شو چی تا سرے میں نے ٹھیک دے کینی ماں تا جنت میں نے پکا عزیزانو کتائی شک بیا تپوس کرے گی مانو مالک نہ تپوس کرے چی چاہ پخپلی زندگی کی پا مدینہ منورہ کی پنی انہیں لے پخپو کری پخپلی زندگی کی ولی پا دیزمو کی لاندے زمان محبوب پروت دے زمان پا دیزمو کی پنو سر زندگی کی حاجی محمد امین زندگی دے بلی اگر بھائی چل حرم پزمو کی خپید میرے پستر دو مدبوئی چلو حرم پرنک اخبیق دے پستر دے نگدے زرد زخمی نبیسی نبی ہم بیمار اندان اوی مچلتا جی سے بھی بھی یا تیسے چا اخبیق اخبیق تو مدینہ کی جو ہم رازمو بھی زمانی اجیان بھی یا تیان بھی وہ دو اختیار لخبے پہ مکہ پہ مدینہ کی گرد دا امام مالک نے بیا پختہ نہ ہوگا چیز حرم پر مدخ پیگ دے پستر دے مگدے زرد زخمی مدرسی نبی ہم بیمار مدار تاشک نہیں زمان عزیزان و مدین مکہ معظمہ حج کی
ما دیر اجان دین وچ آغاز مکہ دا گرما ون موزے جان لا جوڑے کرے کہ کڑے گنی شدا کہ موزے کی بدل دا غفلت لورا کہ کوائے یہ تو جنت کے بازیزان ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے چھے چارہ بتاؤ تعلق کو دنیا کی ندے با رسول اللہ سرے چھے چاہ خدا سر تعلق کو دنیا کے ساتھ رہے دے بس چلے ندے مازیگر چین کے بدا جنتیان گردی بازار در رکھے دلے ترمیزی کے یہ باب رازی باب السوق فی الجنہ پا جنت کے در بازار ہو لگی میلہ با ہو لگی اہل جنت تو تبوی چھ میلے تلاش میلہ کے بدر زیرہ جنت یا مغیرہ تصویر ہو تکیو بوری چھ دا سراوالی دو بدا ہو چھ دا تصویر خوڑر خستہ دے فوراں بدا جنتی دا تصویر پشاش ذکر چھ جنت دا غم زیدنے نہ کرنے چھ دے خستہ دے تو خستہ دے زیدہ خستہ شا وفید ما تشتہی لنفس سب از رہو آریا با پا جنت نہیں ماضی گر جیم بل دیو بزگار شی اللہ باورتا ہوئی چھ خوشحال شوئی وی بھئی اللہ اس کا میں وی بھئی او کا میں پاک دے سبب رکھے ملائکہ تبوئی چھ زماؤ جو بھی اہل جنت منز کے جسم رہ پر دیوی دانے رکھے تمام حجابات بلنگ شی او اہل جنت تبوئی چھ ماتا ہو گوری دا طول اہل جنت بخدا ہے تو وجوہ یوم اذن ناظرت الى ربها ناظرا دا طول اہل جنت با اللہ تو بروشت چی یا اللہ دا مچ زی جنت کے مزے کر یا اللہ جنت انہیں ملی بکا دا ہم چی اوزل بیا ہے دا مزل ازلی بیا پا دا غرز با تقسیم وشی اہل جنت تا چھے فلانی جنتی تا پا کال کی اوزل دا خدای دیدا فلانی تا پشپگ میاشتی پر اوزل فلانی تا پبناش کی اوزل فلانی تا پاستا کی اوزل فلانی جنتی تا دا غرز سو سو زلا دا غرز سو سو زلا یا اللہ مندر پا کرا ہو دورد سو سو زبا دا تقسیم بموش اس جنت عزیزان جنت تا جنت وی ولی عزیزان جنت چلے اغد پول امر دو سو دو دو دنیا تا حقی و ملمر آغلے سلد ہم وقت بپارا دائمی جن چلے اغستا پہ دو رہنے کے لئے یہ پہ قبر کے لئے اور یہ پہ قبر نہ پس بیا پہ جنت کے لئے بس نظام نہ ختم شلے دنیا اس لئے مسلمان جو دا سنی چاہ اگر دنیا نہ پوئی چیزے بے چلتا تو نمبر تیرے دا غزے نانا سلا او دا غزے مانا سلا تاسو دے خپل زان سا رسو چکے عزیزان دعا کریں او کوشش کریں یا اللہ زمین اگر دائمی جن چی دے اگر دے رکھ کی زتاسو تا پا ایمان وائن چی دا قبر روندنش پا یا بخن اللہ بخراب ہے
د جهنم تکلیفات چې دي هغه هم د قبر لومړی شپې ته حس دي. او د قبر لومړی شپه چې ده هغه په موږ ټولو راتلو والا ده، که نن ده او که سبا ده. او که خوا نو د جنت نعمتونه هم د قبر لومړی شپې ته حس دي چې الله پاک په چا خطر. چې یا الله
سے ماں سڑی تولی گلی چکن سڑی درا کو پٹین کی کیا تھا گوا کرا وہ کی کرے وہ کسی اندر سے کاش گئے کوئی بزرگان دس مسلمان نے پیدا کی پہلے زمانے ایمان دی تو دریا گنا بستا امانت رسائی سلیمان علیہ السلام پیغام بلقیس بادشاہ تھا نشہر سبا بادشاہ چوا چار رسول ہد ہد مارغ سلیمان خبر بھی بلقیس مارگتا ہو مارغان نے ستا چٹھی رسانی کی دریا گنا بستا امانت بول کر رسائی یہ بزرگ کے سڑے راگ ورتائی چھ ماتا دس وظیفہ وخایا چیز دو پاسا کر دو لیکن پزمکا چی سڑے گر دی چیز دو پاسا کر دو اگر ورتائی چھ بس ٹھیک نہ لاشا سمندر تھا اور دریا پگاڑ چو گئی گی زمان نام والا دریا اور ٹوپ کا گل دے رکھ دہلاو تو دریا بگا لیتا دریا پگاڑ ہو گئے دو چور ٹوپی کو سوکھ کے دریا کا دو بزرگ نامہ کی ایر شو چ دریا ان میں دے یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ چلی کچھ سو گلے دکھلے نا یا اللہ ہوا تو دریا بزم کا شو دے کر خط ادھر گئے واپس آ گئے بزرگ اور تیل سننا چلو شو ویل جی مانا ہو دریا کستا نامہ یہ شو چھ گرداب ان لما نو اللہ اللہ بھی دخلی نہ ہوا یہ دغا وقت کستا در کی باوی چی ما بچوک بچ کی یہ زمان رکی دانو چی بل سو کمی بچ کی سوا دا اللہ یہ دا اللہ نا سوا دا بل سو پزوی کی دغا وقت کی ہو وینا وہ بچے دریاب بپاسا اما سرے در دے دے شو چھو چاہ زر کی دا اللہ نا سوا بل سوک بھی یہ زمین پزر کی سی زمین پزر کی خزا دا زمین پزر کی زور دے زمین پزر کی لور دا زمین پزر کی دولت دے زمین پزر کی بلنانی دا زمین پزر کی منافقت دے من زمین زر چھلے اگا دو چیزوں کو جنت ایمان مالک کو جنت کو امام احمد بن حنبل کو خوب ہوئی جو پہو کے خدا ہوئی اللہ کا ان چیز اللہ تو پسند خوشحالی دی تو ظاہر کا رکھو نہ اللہ اور تو فرمائی چاہے مالکا یہ تو قرآن پر تلاوت بے خوشحالی ہر وقت قرآن ہوا ہے زمان زیدان قرآن من خلق کو تکو کے لئے دل کرے قرآن انداشے جو کرے دے کہ مرے ویشی اور سرائے دیئے دے اسے او ملیان کی کینی زیرہ زتاوی رکھے دے فرض دے واجب دے سنت دے مستحب دے منظورات بلکہ جنی حقوق جو دوبارے تعالیٰ لازم شنی زمہ دا دے حاضر دا توافع بانے دہین تر بلوغ دا وقت تر مرگ پورے خائی جی بشان دا مسلمان سر جا اکثر بیدا کی اس عمر دی بلے تا خمانوی چی پو خرابی پو خرنانی ملی اور من دا داوئی کی خائی جی بشان دا مسلمان سر جا اکثر بیدا کی اور بعضی بور جو رفوت شی نپس پا فدی دا حق ما فاتا کی دا کلام اللہ سرد جمی مالیتا دا پندو کے جدی پروت تیرے پیسو سرد جمی مالیتا چی غبن فاہشا و متا قلیل دے پہیلہ نے اسقاط سرا ماتا تا در بخلے ابن علماء قبول کرے ماتا تا در بخلے ما ایولا چی پتر ورو بخلو غب پندو کے اچھت کو بمند ہے چی بند ہے تا جی کوئی ورکس بند کرو
ولا ولي تاس ما ترى بخم كنا إذا ما هو أنا جبلته بخم أو كنا بخم ولا داخل في لكن كنا بيختي مزا داخل في لدا هي ما نبيدنا فذا إلى بكرة انٹرنیشنل الانمی او سن روپے اسخاب دوتی او قدی ہلکی پلی سن روپے دا کو حرامی بکی نانی اتا سن روپے کلی بکا یو کنن نن تول جن زمون فراد او جو کدا تول جن مرن جو کدا وادن جو کدا یو نکان ہوتا ہوئی روٹا ہوا پکے خیر ما ہو روٹا خورا نا اور نسل روٹا ہے غسالی رومی اس لیے جنہیں پلان میں جنہیں بھی بارا بے کوئی غریبی رہتے نا ہمارے پتہ غلی رو شرم نہیں کہ جنہ اس نے وعد بکرا آخر حلال کا دخونچو روٹا ہے جنہیں وار کرے گا اور چھو ما در تحرام حلال اگران ما تا نسل روٹا ہے رومی مال دا سل روٹا ہے جازم لور کا چھو تکرشی وارتا دا زمین جن دے اور دا زمین حل دے وہ قدیر زندگی دے عزیزان جنت میں ملا ہے یہ سرے دے یا خزالا اور تو نمبر اس لیے ایک عمل نہ دے کر اور یہ اس پہ تکیو نو اغس پی لئے او در آو آغس تے او پیویس تے اغیر تا پہ جن باندی بشارتو شو چپا ستاکو گناہو نو بخلو شو تے بجنک تے اس پہ ظاہر بات سا خبر اگر پس پی باندی او بس کر لیکن دخلے دے مردہ اس پتہ نہیں لگے ادھے سے شہر ہے لکایا بزر گئی چھ عاشق اندر برات رمضان آدھو پہ درد سمن عاشق اندر برات رمضان آدھو پہ درد سمن خدای پہ خبر دے چھ دیار لینا بچا سرائی معشوقی پہ در کے خود زرگونا لکونا عاشقان پراتے بھی لیکن دا پتہ نہ لگی کہ دا معشوقی منظر نظر سے دا پڑے ہو لکھئی غیر رکھی گئی نہیں عاشقان دیر پراتر انجان آدھی پہ درد سنم عاشقان دور پاتر انجان آدھی پہ درد سنم خدای پہ خبر دے چھ دیار مینہ بچا سرمی دا خود انسانان ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج پشپا چھے اسمانوں میں تکلیل جنت تلار یو ملائکہ دا چھے والا رب اگر تدا حکم شہر دے چھتے پدے لام باندے مدراک آگا لا ندا قیامت پورز بدیا اللہ آگے ناغا والا رب پدے لام مدراک کرے دے لا پیغمبر کی تپوس کی کہ سب پتہ لگی یہ واللہ کی اس پتہ لگی وہ حکم شہر ہے کہ پہلے لام مدرا کا اس پتہ لگی ملیکی وہ عزیزان کا تاسد اللہ دے زور نہ خبر شہر او دے زور او دے جبر ہم بے علا اگر تا پتہ لگی جس طرح دی پٹیش
جن کو تاکہ اختیار در کرے گی کہ داسی منڈی رہے ہو کہ داسی منڈی رہے ہو کہ دا کیوں دا کیوں دا کیوں دستا اختیار. لیکن جس طرح کی پٹش نبیا دے دے زور پتہ در کرنے گی کہ اللہ نے امان رہے مقبول عبادت پتول عبادات کی پٹ ولی ہو ددی وجی کہ ہر نیکی کا بور ترغالہ وزی معمولی یا معمولی نیکی میں معمولی نہ کرے کہ دیشی چھے دولہ کا حج ہے کہ کنی اگر دے پدے مخ دروش دیشی او پلار روانے او کانے پوٹی او چھتی کے او طرف تے اگر دے جسو پتین دے پہ ملے پدی او بکر تمام عبادات کی اچھے تو بے بغیر خیال زما عزیزان پیغمبری عملی شکل کے دا شدیا دنیا کا پیش ہے عملی شکل یودا چتر معزز معزز سمانا ہو دولت پر سر پیسے ہو دولت پر سر لگتا معززین ہوئی اور چھ پیسے ہو دولت پر سر ہوئی نارا سر نیچ پیچ بلتا ہوئی نیچ پیچ نا خوار خوشی خلق نا مالدار خلق بسی ہوئی کرنے پیلو آئے اگر ہم خوار نے کفر خبر پر خبرم کوئی بھی کرنے کوئی بھی نہ پہلے دماغ کا اندر کدا جان سڑے کو ماں وہ اللہ کا نہیں پتہ لگی جب پہلے گئی وہ کرنا پوشو پیسے اور فرائی دو